عليكم ورحمة الله وبركاته. فيعلم بلاك استاذ بهيمة كي حاضر يون نرأس جراني بلاك شروكو حابا انو ما ذكر دي او وكي شبيو نو دوكان دي سوق وقولا وقالو ومطلب لغا سبو خرو مارشو امید لرم کو استاذ وڑی پرونی ویلا ډیر خوشوی ځکه چې پرمونتلو سواتا او ماشالله ډیر خولې چکرمواله وو دو پاره کونی ته بګیتلی وو او دسی زمان سورس ته بګیتلی وو ویلا کوم پول راه کړی دی یوټیوب چینل باندې شته او میر ویلا باندې تاسو یو ګورای ډیر مو خوښ شي بابینو او دکان ته واګم واغسلو ازوبو تا واغسلما ډیر مزه نه وګړه لکه چې مونږ نو کسره پرېم کوو او ډېر ښکلې پرېم کوم وکړو کسره د خیرو خو پرېم کوم وکړو که نه سالا اوور ایکټنګ کی اولاد تیر کو برابر ہوتا نہیں کیا بولنے کو چلے ایک کام کر 200 روپے دے اور 50 روپے کٹ اوور ایکٹ ہاں بھائی نو دا ٹیم مونږ ٹی وی ته نه سیو په کمره کې میرا مونږ پین څه سوي ته پین څه دا مونږ دې څه کرا دې چې له وځو څه کوي ها څنګه ایدا څنګه دا هم کنه دی ویډیو غالي مګو رې په زوی ویډیو غالي راغې څنګه مګو رې سرا څنګه دا ویډیو لگا میرا مزاق بھائی نو کو امید لرم کو ویڈیو کو ہاشمی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے مون اجازت را کے درجل کی ویلا کے انتظار کرو والسلام